بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيم ستاسو رور ستاسو ملگره امیر بادر ملگرو مونږ سره نن داسې یو میلمه دی چې نوم یې چیرمین عبدالحق صاحب دی. عبدالحق صاحب د موجوده حالاتو باره کې تاسو ته خپل تاثرات پیش کوي، نو راځئ چې واورو عبدالحق چیرمین صاحب. جی جانانه، تاسو ته به زه ویم نننۍ کومه تازه موضوع چې ده، مریم صفدر صاحب چې کوم پریس کانفرنس وکړو میډیا مخې، نو د هغې نه واضحه لکه هر سړي ته پته ولګېده چې لکه هغه ته چې کوم اعلی قیادت ناست و، خواجه آصف و شهباز شریف و، نو لاول خو لکه انتهایی د ډسپلین خراب ورزي دوی په دې وکړه او د خپل قیادت توهین هم مریم صفدر وکړو چې اعلی قیادت ناسو، سینیئر کسان ناسو، د پارټۍ صدر ناسو او خبرې دې کولې، پریس کانفرنس دې کاو، ویډیو چې کوم دن هغه دې وچلوله، نو لکه در دیو د ذهن عکاسي کوي او باقي که تا سوچ کړی نو هغه په هغه مخ باندې داسې تصورات وو که نه، تا به وایي چې لکه غټ څه مسله ورته جوړه شوې ده او هغه ښه خوشحاله وه او ښه دغه وه توله وه او بایي چې نن ښکته وشو پورته وشو دا ویډیو داسې وه او داسې وه او ویډیو ځان له دغه شوه، د دې آډیو ریکارډ خراب وه، آډیو دې ځان له وشوه، دا ښکته باندې په خپلې د هغې اعتراف هم وکړو، ویډیو هم وکړه، د هغې بیا رد عمل هم هغې په خپله وکړو چې لکه دا ناکاره ده دا ویډیو. نو چې تا مریم صاحبې چې تا سه دومره ټول ثبوتونه دي، شواهد دي رسه، نو دا سپریم کورټ ته ویسه په ځای د دې چې ته میډیا ته کښېنې او بس یو ځان معصومانه چهره جوړه کړي او دومره ظلم وشو، ښکته وشو، بره وشو، دا لاړشه سپریم کورټ کې جمع کړه. او بله جانانه، زه به تاسو ته دا ویم چې دوی کوم دا مهم شروع کړی دی، د عوام نوم چې کوم استعمالوي چې عوام غریب منګایي ده او ښکته او بره، نو دوی چې پنځلس کاله په دې پاکستان باندې حکومت کوو، نو دوی ته منګایي څه قسم یاد دهاني نه راتله، څه قسم دیو سوچ نه کاو چې نن دیو ته منګایي راله ښکته او بره، خو دیو صرف ابو بچاو مهم کې دیو دواړه چې کوم دی مصروفه دي، خو انشاءالله دیو به مونږ عوامو ته بې نقابه کوو، نو دیو کرتوت به مخکې عوامو ته ږدو چې لکه دیو څه قسم د عوام سره همدردي نشته. دی جی دا و جناب عبدالحق چیرمین صاحب چې تاسو ته د خپلو خیالاتو اظهار وکړو. د عبدالحق صاحب د دې ویډیو او د داسې قسمه نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، زموږ ویډیو لایک کړئ او زموږ ویډیو نورو ملګرو سره شیر کړئ.